د ننګرهار ولی ویاند وای د ملي امنیت ځواکونو د ممندري ولسوالۍ په ګردیغه او سیمه کې د عملیاتو پر مهال د وسلو او مهماتو درې تنو قاچاقبرانو سره په یو کور کې سل میله بیلابیلې تفنګچې سلګونه فیره د بیلابیلو وسلو مرمۍ نغدې پاکستاني کلدارې او افغانۍ ترلاسه کړي دي. په ترلاسه شوو مهماتو کې 246 عدده د تفنګچو او 10 عدده د کلاشینکوف شاجورونه، 6 عدده د کلاشینکوف کنداغونه، 46 عدده د M4 شاجورونه، 80 فیره د M4 مرمۍ، 5650 فیره د تفنګچی مرمۍ، 10 عدد د کلاشینکوف لمبه پټ، 15 عدد د کلاشینکوف غازی سلندرونه، 1 عدد د پولیسو لاسی څراغ، 12 عدد د کلاشینکوف سرشانهی بندونه، 13 عدد د کلاشینکوف قبضه، 2 عدد د کلاشینکوف میکانیزم سرپوخونه او نور توکي شامل دي. ملي امنیت ځواکونو د ننګرهار د ممندري ولسوالۍ په ګردی غاو سیمه کې عملیات ترسره کړي دي، چې د عملیات پر مهال په یو کور کې د سل میله بیلابیلې توپانچې او همداراز سلګونه او زرګونه پیره مرمۍ نور مهمات ودی نیولې دي. له دوی سره درې کسان هم نیول شوي دي چې نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. همداراز له یادو کسانو سره 2,68,000 پاکستاني کلدارې او 240,500 افغانۍ هم ترلاسه شوي چې نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف هم کړی دی. او دا اوس چې ما سره کوم څه وسله ګیرا کړې ده، موږ سره دا وه مقصد سل تمانچې وي، 240 شپېته جاجر او دا لس دانې دا خاپونه او دغسې مرمۍ به ډېرې زیاتې مرمۍ به مقصد تقریبا ګمان کوم دا 600 شاوخوا مرمۍ به وي. نو دا کاروبار بس موږ سره کاوه، نو بیا موږ له امنیتي ځواکونه راغله او موږ یې ګیر کړو، بس که دا بندې کړو دا تقریبا دا کال دوه کال لا په دې خوا دا کاروبار ته موږ دغه شروع کړی دا کار.